په بامپوها کې په حمید کرکټ اکیډمۍ د آل بونیر ټینس بال کرکټ ټورنمنت شروع شو چې پکې 22 ټیمانو برخه اغېستې ده. افتتاحي میچ د پټان 11 جوړ او اول سټار کرکټ اکیډمۍ ترمنځ ولوبېدو. د افتتاحي میچ مشر میرما ټی ایم او غدیزی اختیار حسین بچاو چې ګراوند ته پراتلو د هغوی تود هرکلی وکړی شو. د میچ نه وړاندې ټاس د پټان 11 کپتان وګټو او اول یې د لوبېدو فیصله وکړه او په مقرره لسو ورو کې د 15 لوبغاړو په سوځېدو باندې 131 رنز جوړ کړ چې د هغوی په جواب کې اول سټار کرکټ اکیډمۍ کلیاریانو په 80 رنز باندې ټول ټیم آؤټ شو او دا رنګ یې د ټورنمنټ افتتاحي میچ پټان 11 په خپل نوم کړو. د میچ په اخیر کې د یو مختصر تقریب تابعیا شوې وه چې ورته مشر میلما اختیار حسین بچا ویناګانې وکړې او د لوبو په اهمیت یې رڼا واچوله. هغوی وویل چې لوبې د مثبت سرګرمو نښه ده او د جسم صحتمند ساتلو دپاره لوبې ډېرې اهم وي، ولې چې د کم قوم ګراوند آباد وي د هغوی هسپتال ویران وي. موږ ته پکار دی چې د ګراوندونو آباد ساتلو دپاره د معاشرې د برایانو ختمولو کې خپل کردار ادا کړو. هغوی وویل چې په دا قسم صحتمند سرګرمو کې به ټی ایم ای غدیزی ستاسو پوره پوره مرسته کوي او په علاقه کې به د داسې قسم سرګرمو ته دوام ورکوي. د حمید کرکټ اکیډمۍ اونر حمید خان د مشر میلما شکریا ادا کړه او ګټلې ټیم ته یې مبارکي ورکړه او وویل چې د علاقې ځوانانو دپاره به په حمید کرکټ اکیډمۍ ګراوند باندې د لوبو سرګرمۍ د علاقې د فلاح او د معاشرتي برایانو د ختمېدو په غرض جاری وي چې د هغې دپاره د مشرانو کشرانو او ځوانانو مرسته پکار ده. په اخیر کې مشر میلما په لوبغاړو باندې انعامات تقسیم کړه او د کمیټې دپاره یې د نقد انعام اعلان وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول لومبې خو زه ستاسو د دې کمیټې او د دې ټول د دواړو ټیمانو او د شکریا ادا کوم، خاص کر بیا د میډیا والا چې تاسو د چي اورې خولي او فروکار پروګرام او تاسو د کھیل کود پروګرام کې مونږه انوایټ کړو. دویم څنګه چې د دې علاقې او د دې خپل او زمونږ ټول په دې گیمونو سره کم ځای کې چې هغه دغه چې کم ملک د کم علاقې ګرونو آبادی هلته هسپتالونه ورانی، د دې سره په علاقه کې او د دې گیمونو او د دې انټرټینمنټ او د دې پروګراماتونه د دې نه زمونږ ټول ملک ته او عوامو ته دا یو پیغام دی چې زمونږ علاقه یو پر امن علاقه ده. دلته امن دی، دلته کې خوشحالي ده، دا د خوشحالۍ یو مقام دی. زه خاص کر دې چیرمین صاحب ته چې دوی دا کینبی چلی او دلته کې دوی په دې علاقه باندې دا ټورنمنټ جوړ کړی دی، دوی ته داد ورکوم، دوی ته خراج تحسین پیش کوم چې دوی دلته کې خلکو ته یو داسې موقع ورکړي چې هغې کې د دې خلکو انټرټینمنټ وشي، دلته راغونډ شي او ډېر په یو ښه ماحول سره زه ساتو شو زما چې راغلی وم ډېر په یو ښکلي انداز سره دلته ستاسو میچ کې رو شو په ډېر یو ښه دوستانه ماحول کې د یو بل سره ډېر په ښه انداز او ډېر په مینې او د خلوص په هغه کې. نو زه بیا د دې ټولې علاقې ته او تاسو ته کلاړیانو ته په دې مبارکباد ورکوم چې ډېر په ښکلي انداز او ډېر په ښه انداز میچ وشو. په ماته چیرمین صاحب دی د دې اکیډمۍ او د دې دپاره چې زمونږ څه کولي هغه به زمونږ پول کوشش انشاءالله چې مونږ څه کو آپریشن کېدی شي هغه به کوو په دې کې چې څه کولي. او زه د خپل طرف نه د ټیمې د طرف نه به زه ستاسو د دې اکیډمۍ او د دې کمیټې دپاره کیش پرایز کې زه لږ اناؤنس کوم. هغه کم ټیم وګټله به دې فسټ میچ دی زه دې علاقان له مبارکي ورکم او سیکنډ میچ له هم لکه دا دی چې لمبې میچ وو نو لکه خو ښکلی میچ وشو او ښکلی دغه کارکردګي مارکردګي ټول د علاقانو ښه صحیح وه. دغه خو پیله اوپن میچ وو، اوپن ټورنامنټ وو، انشاءالله د دې نه بعد به بیا ښه او ښه طریقه کار به وي او لکه